د خبرونو سرټکی د پولیسو د کړنو دقیقې څارنې او د خلکو شکایتونو اوریدلو په موخه د هیواد په 40 ولایتونو کې د اړیکو شمیرې جوړېدل. پکتیکا ولایت کې د څو تنو غلو نیول کېدل او کویټ هیواد ته د احمد اشار سفر. د لوی مهربانه خدای په سپېڅلي نامه درنو لیدونکو سلام. د نن ورځ خبرونو ته ښه راغلاست. نن دوشنبه د 1404 کال د غبرګولي 12مه نیټه ده. زه زیم دا بشپړ خبرونه د کورنیو چارو وزارت اړوند د تفتیش له ریاست د پولیسو د کړنو دقیقې څارنې او د خلکو شکایتونو اوریدلو په موخه د هیواد په 14 ولایتونو کې د اړیکې شمیرې فعالې کړي دي. کورنیو چارو وزارت وایي چې هیوادوال کولی شي د پولیسو د ناسم چلند، د دوی د سلوک څخه، د نارضایتي د دندې د صلاحیت څخه، د ناوړې ګټې اخیستنې، د خلکو د ځورونې او یا د پولیسو په لیکو کې د فساد شکایتونو د لیدلو په صورت کې د اړوند ولایت د امنیه قمندانۍ د تفتیش له مدیریت او په مرکز کې د کورنیو چارو وزارت د تفتیش له عمومي ریاست سره خپل شکایتونه شریک کړي. د پکتیکا ولایت امنیتي مسؤلین وایي چې تېره شپه یاد ولایت په مرکز شرنه کې امنیتي ځواکونو د غلو هغه ډله نیولې چې له یوه سوداګر څخه $113,000 او 9 میلیونه کلدارې غلا کړي وې. د مسؤلینو په وینا د غلو دغه ډله له پیسو سره لاس په لاس نیول شوې وه. د روسیې بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف او د امریکا د بهرنیو چارو وزیر مارکو روبیو او د اوکراین د جګړې په تړاو تلیفوني خبرې کړې دي. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت د اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې دواړه لوریو په استانبول کې د اوکراین د سولې خبرو بیا پیل او په هیواد کې د روانې جګړې د پای ته رسولو په اړه خبرې کړې دي. او وروستی خبر، د سوریې د انتقالي دورې ولسمشر احمد اشار تېره ورځ کویت ته سفر کړی. د راپورونو پر بنسټ احمد اشار د دې سفر په ترڅ کې د کویت له امیر او نورو چارواکو سره په بېلابېلو برخو کې د دوه اړخیزو اړیکو او همکاریو پر پراختیا خبرې کړې دي. د سوریې د ولسمشر په توګه دا د احمد اشار لومړی سفر دی چې کویت هیواد ته ترسره کوي. قدرمنو لیدونکو له ملتیا مو مننه. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.